د طالبانو د راتګ دوه کاله پوره شو، لیکن اوس هم افغان ولس او خصوصا میرمنې د تعلیمي، سیاسي، فرهنګي او اقتصادي مشکلات سره مخ دي او د ژوند په هره برخه کې پرې د طالبانو لخوا محدودیتونه وضع شوي. نو موږ د بین المللي ټولنې او امنیت شورا څخه غواړو چې زموږ بشري او مدني حقوق دي د دې ډلې څخه واخلي او زموږ میرمنې په تعلیمي، سیاسي او اقتصادي ډګر کې مستقله او آزاد اوسي. او موږ انجونې غواړو د تعلیم په واسطه د دنیاوالو سره سیال شو، موږ ته تعلیم زمینه مساعده کړي.